د مینه ټي وي چینل درنو کتونکو سلام ستړي مشي وخت مو بخیر د دې سات سو مهمه او تازه خبرونو ته مو زه مینا افغان هرکلی کوم. د خوست برید کې نه کسان وژل شوی او ور نور ټپیان دي. پاکستانی رسنۍ وایي چې د یاد هیواد د هوایی ځواکونو یوه ډرون الوتکه نن ورځ د خوست مرکزی ښار یو هوټل کې پاکستانی طالبان په نښه کړي دي. د پاکستان استخباراتي ادارو ته نږدې رسنۍ خراسان ډایري او آج رسنۍ وایي خوست ښار کې د قاري زدران په نوم هوټل کې چې د پاکستانی طالبانو د حافظ ګل بهادر ډلې جنګیالي پکې میشت و هوایی برید شوی او د هوټل چت نړیدلی چې اکثریت کسان پکې وژل شوي او ټپیان شوي دي. سیمه ییزې سرچینې وایي چې یاد برید کې د ماشومانو په ګډون نه کسان وژل شوي او و نور ټپیان دي. بلخوا طالبانو بیا ویلي دي چې دا چاودنه وه او د هوټل دننه کې ترسره شوي چې یو شمېر کسانو ته پکې تلفات غوښتي. خلک بیا وایي طالبان د ایراني ځواکونو کوچنۍ سرحدي غلطۍ ته هم په مرمۍ ځواب ورکوي خو د پاکستان هوایی بریدونو ته بیا چپه خوله دي. د جمهوري نظام لومړی مرستیال امرلا صالح د جمهوریت د پرزیدو دوهمې کلیزې په مناسبت یو ځل بیا له خلکو د طالبانو پر وړاندې د یووالي او پیوستون غوښتنه کړې. ښاغلي صالح پر ده د خلکو نیوکو ته په اشارې ویلي چې د تېروتنې قیمت د بېغورۍ او نندارې په پرتله ټیټ دی. د هغه په وینا پوهېدل مهم دي چې څه تیر شوي، خو یووالی د هغه څه لپاره چې باید ترسره شي مهم او تاریخي دی. ملی مقاومت شورا وایي حنیف اتمر او نبیل خای را سره ملګری شي. په ترکیه کې د طالبانو د یو شمیر سیاسي مخالفانو تر ټولو لویه ډله یاد ملی مقاومت عالی شورا وایي چې د حنیف اتمر او رحمت الله نبیل په مشرۍ سیاسي ډلو سره یې خبرې روانې دي او دوی به ورسره ملګري شي. د دغه شورا یو بیان خالد پښتون ویلي چې دوی د طالبانو د ټولو مخالفو ډلو د یو ځای کولو هڅې چټکې کړي او بریالیتوب ته یې هیله مند دي. حنیف اتمر او رحمت الله نبیل په دې اړه څه نه دي ویلي. د اتمر په مشرۍ یو شمیر سیاسي فعالانو مخکې ویلي و چې دوی د طالبانو او نورو سیاسي ډلو ترمنځ د دوهي مذاکراتو د دوام هڅه کوي، خو وروسته یې په دې برخه کې عملي فعالیت ونه لیدل شو. د ملي مقاومت په نوم شورا بیا ویلي دي چې دوی هم لومړیتوب د سولې خبرو ته ورکوي، خو که طالبانو ورسره له دې لارې د افغانستان د قضیې حل ونه مانه د جګړې په ګډون پر نورو انتخابونو خبر کوي. وسلوالو د خیبر پښتونخوا په کورمه کې دوه پاکستانی سرتیري وژل. د خیبر پښتونخوا په کورمه ایجنسۍ کې د پاکستان وسلوالو مخالفینو نن دوشنبه د زمري په درویشتمه ماسخوتن مهال پر یوې امنیتي پوستې برید کړی چې دوه د ملیشي سرتیري یې وژلي او یو ټپي کړی دی. د کورمه ایجنسۍ د پولیسو مشر محمد عمران پاکستاني رسنیو ته یاده پېښه تایید کړې او ویلي دي چې وسلوال له بریده وروسته په تېښته بریالي شوي دي. نوموړی وایي چې یاد برید د کورمې په مزرینۍ سیمه کې د ملیشي ځواک پر یوې امنیتي پوستې شوی دی. تر اوسه د دغې پېښې مسؤلیت چا پر غاړه نه دی اخیستی، خو له دې وړاندې په پښتونخوا کې د یو شمېر پېښو مسؤلیت ټي ټي پي او د داعش خراسان ډلو پر غاړه اخیستی و. مایکل مکال وایي چمتو یم چې له افغانستان سره مرستې وځنډوم تر څو د طالبانو جیبونو ته لاړې نه شي. د امریکا د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې مشر وایي چمتو دی چې له افغانستان سره د مرستو بودیجه تر هغه وخته پورې وځنډوي تر څو ډاډ ډشي چې دا پیسې د طالبانو جیبونو ته نه ځي. د یکشنبې په ورځ د اسد په 22مه مایک مکال د طالبانو لخوا د ښځو پر محدودیتونو نیوکه وکړه او ویل چې په افغانستان کې ښځې نشي کولی تعلیم ترلاسه کړي او له کوره ووځي. فاکس نیوز د امریکا د استازو مجلس د بهرنۍ اړیکو د کمیټې له مشر سره د یوې مرکې په ترڅ کې وپوښتل چې هغه امریکایي مالیه ورکوونکو ته چې ډالر یې طالبانو ته رسیږي څه وایي. مایک مکال یې په ځواب کې وویل موږ اړتیا لرو چې ډاډ ترلاسه کړو چې دا پیسې په سمه توګه مصرف شوي او د افغان میرمنو سره مرسته کولی شي که نه. هغه ټینګار وکړ چې په افغانستان کې ښځې حتی د غیر دولتي مرستندویو موسسو لخوا هم په دندو نه شي ګمارل کېدی، خو بیا هم موږ پیسې ورکوو. د طالبانو دوه کلنه واکمنۍ ملګري ملتونه شاوخوا 3.6 میلیونه افغانان پکې کډوالۍ ته اړ وتي. په تیرو دوو کلونو کې افغانستان د نړۍ بېلابېلو هیوادونو ته د خپلو اتباعو د کډوالۍ د سترې څپې شاهد دی. له سوریې او اوکراین وروسته افغان کډوال په نړۍ کې دریم لوی بې ځایه شوی نفوس دی. د مهاجرت د نړیوال سازمان یا IOM د راپور له مخې د روان کال د جوزا میاشتې په نیمایي کې یوازې په 2021 او 2022 کلونو کې شاوخوا 3.6 میلیونه افغانان بېلابېل هیوادونو ته کډوال شوي دي. په دې کې 70% ایران، 13% پاکستان او 11% ترکیې ته کډوال شوي دي. دغه راز د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د عالي کمیشنري یا UNHCR د راپور له مخې اوسمهال په 103 هیوادونو کې
اته اشاریه 2 میلیونه افغانان د کډوالو په توګه ژوند کوي چې دغه سازمان په وینا د پنړی او د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو سازمان د و لسیزو په تاریخ کې تر ټولو لوی او اوږد بحران دی. د یو ان ایچ سی آر دفتر زیاته کړی ده په دغو کې 70% ماشومان او ښځې د چمبرستې ته اړتیا لري. په افغانستان کې څلور لسیزې جګړې، طبیعي پیښې، د خوراکي توکو نه خوندیتوب او په 2020 کال کې سیاسي بدلونونه د افغانانو د کډوالۍ او پناه غوښتنې له مهمو لاملونو څخه دي. ملا عبدالغنی برادر افغانستان کې د ترکیې د پانګونې د زیاتوالي غوښتنه وکړه. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال د ترکیې د سوداګرۍ له وزیر سره په لیدنه کې د کابل او انقرې ترمنځ په صنعتي پارکونو کې د پانګونې د نندارتونونو پر جوړولو او د کوچنیو او منځنیو سوداګریو د پراختیا په هکله خبرې اترې وکړې. د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت په یوې خبرپاڼه کې همدارنګه ویلي چې په دغې لیدنه کې همدارنګه د پانګونې د زیاتوالي او د سیمه ییز نخلون په هکله هم خبرې شوې دي. د سوداګرۍ او پانګونې خونې لومړی مرستیال محمد یونس مومن وویل د سوداګرۍ له وزیر سره په لیدنه کې هغه ستونزې چې د ترکیې سوداګري یې په افغانستان کې لري او هغه ستونزې چې افغان سوداګري یې په ترکیه کې لري پرې بحث او خبرې اترې وشوې او د دې په هکله چې څه ډول وکړای شو چې ترکیې ته د کامیار د الوتنو شمیر زیات کړو هم خبرې شوې دي. بلخ ځینو سوداګرو پر دغو کتنو د خوښۍ په څرګندولو سره وایي چې د افغانستان او ترکیې ترمنځ د راکړې ورکړې د زیاتېدو په موخه اړتیا ده چې د ویزې د اخیستو په برخه کې سوداګرو ته اسانتیاوې برابرې شي. هند کې سختو بارانونو او سیلاب شاوخوا 50 کسان مړه کړي. په هند کې د سختو بارانونو په پایله کې د سیلابونو او ځمکې ښویدنې له امله نږدې 50 کسان مړه شوي دي. د هند په شمالي ایالتونو، اتراکنډ او هماچل پردیش کې چارواکو د دوشنبې په ورځ د اګست په 14 د زمري په 23 وویل د څو ورځو سختو بارانونو په دغو ایالتونو کې زیات شمیر ودانۍ او پلونه ویجاړ کړي او د سیلاب اوبو ډیر شمیر موټرونه یې وړي دي. په هند کې د موسمي بارانونو پر مهال سیلابونه او ځمکې ښویدنې د پراخې تباهۍ لامل کیږي، خو کارپوهان وایي په دې وروستیو کې د اقلیم بدلون د طبیعي آفاتو شمیر او شدت زیات کړی دی. د هماچل پردیش تر ټولو ډیر اغیزمن شوی ایالت اعلی وزیر سویندر سنگ سوکو وویل چې لږ تر لږه 14 تنو په تیرو 24 ساعتونو کې خپل ژوند له لاسه ورکړی. په قربانیانو کې هغه 9 کسان هم شامل دي چې د دغه ایالت په مرکز شیملا کې د هندوانو د یو معبد د نړېدو له امله مړه شوي دي. درنو کتونکو د دې سات خبرې ټولګه تر همدې ځای او تر بیا بلې ټولګې چې ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم تر هغې مې پولیس سپیسلي راپ سپارم. ښې چارې ولرئ. د خدای په امان.